அதே மாதிரி ரம்ஜான் ரொக்கம் دامنگلا چا دعوت کړی دی او پیرنی را لرول پاغي باندې دعوت تبلیغ لیکلی دی اکرام را لچا کړی دی مالام به جناب لکنه مې مالام به جناب لکنه مالام به جناب لکنه دا ورګه دامنگلا سیرو دی لراغل نو بس اخیری دغری بدارې دوام وکړو اوس خپل ځای ته ځو خدا اکرام چا کړی دی مونږ لنو فکر باندې دعوت تبلیغ لیکو ټول امیران صاحبان ناست دي زموږ سره ښه امیران دي یو دا امیر صاحب دی زمونږ امیر صاحب دی یو دا امیر صاحب دی یو دا امیر صاحب دی یو دا امیر صاحب دی رب نواز امیر صاحب دی ټول امیران صاحبان دغه امیر صاحب دی دا ټول خپلو خپلو امیران دي مونږ سره راغلي دي او زموږ سی روزه شکر دی ښه خدای پاک په خیر باندې تیر کړه اوس په خپل ځای ته ځو او ټول مسلمانانو لرو ته مونږ دعاګانې وکړو چې خدای د ټولو مسلمانانو د ګناو نه معاف کړي خدای د ټولو مسلمانانو د روژې قبول کړي بس دا دی په جومات کې اوس په دا دی ځو بس وخت مو لګېدو درې ورځې مو لګېدې دا د ځان سامان مامان تیار کړی دی او بس اوس په دا دی ځو خو دا یو امیر صاحب دی نو مونږ له اکرام کړی دی دا کیر باندې نوم لیکلی دی دا وته تبلیغ دا زموږ ټول امیرانو لپاره راوړو خو دا اخره نو بیا بځل او ټول مسلمانانو نو خوند تا موږ دا واګانو کې چل دا هر څه دل ارمان نه پوره کی دا ټول ارمان نه دی الله پوره کی او چې څونه ګناونه موږ کړی خدای ته تر خپل ګناونه معافي وکړي یا الله موږ کمزور یو ستا ګناګار یو دا الله په کور کې ولاړم یا الله ته ټول ګناونه معافي سره زمان بلکہ